السلام عليكم ورحمة الله وبركاته زي مستا سرور محمد من مرگیری روان دی دی عراق بادرتا در ارهر نروانی دی عراق بادرتا و انشان دمو دحتی کدار سیب جوړ السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ سیم فرق نږدې کې ګډر مالک لری شه هغه یو عراق باندې دا د عراق باندې د دې ته د دې ته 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 بس دعاګانې کوم ان شاء الله تاسو ته دا ویډیو ان شاء الله ډیر زر ملاوي غوښتل سره او دا ویډیو کوی او سبسکرایب کی چینل او لایک کی دا نظر دې دا د عراق بدر ولا نظر کمنټ زمو کې چې سوې غواړي ټول علاقه ته کشنه ده او باران امکان دی وریز ده ټول علاقه چیرې ته کشنه ده دا ورته ویل شي ابھی کام شروع ہو گیا انشاءاللہ تو یہ ٹائم زیادہ لگا ہے لیکن ابھی انشاءاللہ بہت زبردست کام ہو رہے اور ابھی گوشت پکے گا انشاءاللہ وہ کھائے گا سنگا چلے پاس سول والے زمانہ خدا منسخ منگا انشاءاللہ ٹولو دلتے ہو کدا جے دلتی او لار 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 او دوستونه نو ولته دوستونه کوم او دوستونه د حال ټون Thank you.